السلام علیکم او ستړی مشه وکیل خان یم دو کسان د نه خیمه دا کم کسان چې لګیا دی گاډی ټیک کوي ځان له ډیر وته پنچر شوی دی او زه دا وخت په نیویارک ایالت کې ما او نیویارک ایالت کې دا وخت فائنانشل ڈسٹرکٹ کی ماں اور دا وقت شوکت بادشاہ صاحب سر ماں بادشاہ صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام سلام مشی وکیل خان سنگ ہر حال طبیعت خیر خیر خیریت ہے بچی بادشاہ صاحب ہمارا ملگری جی کم فیس بک اور یوٹیوب ما سر ملگری استاد خبر ډیر زیات خوخی کنا سر خان بدر لدی زتون کی ان استاد خبر زیات خوخی مونږ بادشاہ صاحب لګیا وی بادشاہ صاحب ما یو زیات بوزی ولت می بوزی ز سکار ل روانی ما خو اغه ځان لګی سی خو بادشاہ صاحب په گاڑی کې بوزی بادشاہ صاحب په کمال روانی دا اوس روانی خو کتا پیریډ پلازا غاړی تا مطلب نه 90% پکې چینیان دی او 10% خلک پکې نور دی 10% پکې دا غي سو پرې دی نه خپل دغه کې خپل علاقه کې خپل علاقه کې ټول چینیز ټول چینیز ته مداز غړې چې لکه زو بیجینګ تر راغلي خو بیجینګ چینا تر راغلي صحیح او کنه ما شومان لګي ټول چینیان دی دغه چینیز شروع شو خدای مونږ چینا ټاون ته داخل شو دا ټول خدا چینیان دا چینیان دی او دته سم مشهور دی چینیان نه علاوه دی چینا ټاون سم مشهور دی بچا سه چینا ټاون بس دا چینیز فوډی نو چینیز خوراکونه او دی کی سبزیانی دا سبزیانو ګاډه لګی دی ګاډه لګی دی خو باندې ور شکر بیا روس ور شو نو بس څنګه تاسو وای بچا سه ورګ دي زنانو لار ورکه چې دیم تیر شي روان دی په ټلیفون خبرې کې مونږ ته وکړل او دغه دی چینیانو سبزیانی تاسو اوس از مونږ لار په هغه طرف ته بل طرف نه بل هغه سایت طرف خبرې بل طرف ځو چې په ګل کازي ته اوس د دې بیا واپس راتو شي اوس سیدا بیا چینا ټاون ته بل ته وخت لور شو ها او تاسو بچا سه دلته کې نیویارک کې پاتې کیږي بروکلین بریج سره خوا کې دی په بزفلو ملګرو ته مو خیمه چې بچا سه په دغه ودانه کې پاتې کیږي دغه خوا ودانی دا اوس یوونو کنا دا دغه ودانه کې پاتې کیږي مخامخ ته بروکلین بریج دی ها صحیح نو دغه سره خبره مې کول تاسو سبزیانو ذکر کا سبزیانو بہت ښه سبزیانی بدل تر پر دغه باندې ما خام ټیم کې لکه څنګه مردان کې سردار کې پیسر غاړې نی او پچغي وای ها وا پدې ما خام ټیم کې دی بیا ځان خلاصای سبزیانو زکه چې سبزیانو بیا ځکه سار لبیا نور تازه وروړي ها نو غړي رضیت ارزانی په نسبت درې نورو صحیح صحیح ارزا باچا سپتا کمیو برج دي دا بروکلین برج دا منهټن برج دا منهټن ټرین روان دي ها ریل غاړې باندې ایف ټرین او بروکلین صحیح خدا دو پل نه بچا سی بیا تر تبر یو بروکلین برج یو منهټن برج یو بروکلین دی بل منهټن دی صحیح او واکې تل تر ټول لیکلم لیکلم چې شوی دا په چاینیز چاینیز کې یو بیا اور استاد جولیانی د غراغ نه غوته چې نه په انګلیش کې بوتوم لیکي چې دې مطلب سره ها مطلب دا چې صرف چاینیز کې بوتوم لیکلې فون کې ان فون کې ان سی دا ور دا ټول چې چینیان دی دا چینیان دی دلته کې خچنا ټاون دی صحیح او مخامخ چې دا کومه ودانی هغه مخامخ چې دا وال سټریټ دی غټ غټ بلډینګونه چې ویني دا وال سټریټ دی کوم چې ها دا وال سټریټ کوم خپل اوردونکو ته وایو په ساده ټوکې کې مثال په توګه تاسو کړی تلړ چې وته چې وال سټریټ دا وال سټریټ څه شي وال سټریټ چې د لکه د دنیا فینانشل ډیسټریکټ دی ټول دنیا را چونه هډ کوارټر دی دغه دا دلته مطلب کاروبار د دنیا څومره لین دین او سټاک ایکسچینج دی پکې ها دنیا سره چونه لکه تجارت میجارت کی گنده پتی ده دے دے کی صحیح صحیح او منهټن د زنګ پرمیسی د دې دوايي راځي دا دوايي چې جنریشن ولا جنریشن جنریشن فارمیسی ها او شیزو نارزان دي دلته کې دي کې نیویارک ارزان دي نیویارک د خود د نیبرو دي چینیان دي لکه خپل کار سره کار لري جګړې مګړې دي نه کوي ها او دې خپل ګنګو نه ها او دې په خپل علاقې کې څو کم بدمش بدمش تورې مورې دي لکه تن شي راته د دې دي مارشل آرټ او د کسې کاتې کې جو په تورې غره به بس هغه بیا په طرف باندې نه تورې نه مطلب تاسو ته چې تور پوسټ چې کوي او کار نه مطلب دا چې دي خپل حفاظت په خپل باندې خپل حفاظت په خپل کې دې تکړه خلک اوس کاروبارونه پکې زیاتره د پښتانه پکې څه کوي بچا پښتانه زنګ پښتانه پکې دغه د بنگالي لري ها دغه بنگلاديش ته پولیس کې ده د نیویارک پولیس کې نیویارک په دغه پولیس کې به ها ان وای پی ډی صحیح دغه مونږ ته لاس خاوی راځي دا ښه پولیس ما وای راځي صحیح
او ڈرائیونگ دا لاری کوسی چیز کوم ډیر خطرناک کار دی مطلب دا کی زو پکې گاډی کم سے کم نشم چلو یری ما سان دی دا چې بس عادت شي بیا په خپل رو ها دا اوس دا کورٹ ہاؤس شروع شو دی زین کورٹ ہاؤس مطلب دا عدالتونه دی ها عدالتونه دی پی ایم ڈی کورٹ جدا دی او کریمینل کورٹ جدا دی او بینکینگ سیول جدا دی سیول جدا دی خدا عدالتونه دی چې ګیر چا پیدا ودانه چې شروع شو د دې ځای دی ودانونه شروع شو دا مخامخ چې کوم وادي نو دا کوم یو پورټ دی دا د کورٹ ہاؤس او څه شي د یونایټیډ سٹیټس کورٹ ہاؤس ها صحیح نور موږ تم نخ کوي بچا سم نظر لړ راغې دا پکې پارک ته خبره به بیره ټوپونه پرې وتا به به د سن پرې ټوپونه پرې وتا لکه مطلب دا چې بډې شو بډې یار مونږ هم بچا سم دا خبرې دي کنه ها او دا او تاسو کوم ځای پاتې کیږي بچا سم دا علاقہ ګران ده کارزان ده دغه ډیره ګران ده دغه تک اوس پستا کوم ودانه کې پاتې کیږي نو دی کی چې یو کمره کور یو بیډ روم کور لکه 4000 5000 ډالر باندې یو سلور په دوره پیسې خلک ګټي نو وات دی ډیره پیسې ګټي دلته کې خلک زیات تر پکې سٹاک ایکسچینج ولر دی ها ډیلران دی پکې دغه بروکران دی آی ټی ولر دی دا اوس فیڈرل پلازا رسته تک کوم دفتر ته ځي ها دغه فیڈرل پلازا دی ودانه ته روانې ما د دیرشم نمبر 6 طبخي جو سو شی بو کې نو دغه تل کې استاد هغه په ډوین سټریټ باندې باندې انټرست کړي زما ما دغه کې لیکلی دی ډوین سټریټ ډوین سټریټ باندې بالکل ډوین سټریټ باندې نو زو ډېر دغه لیپټاپ او د سنټر سټریټ ته ها او دی خوا چې کم دین منهټن د سره لپاره مشهور دی سه بچا سره د کاروباري مرکز د خلکو وی چې په ټوله دنیا کې امریکا کې نیویارک په بیا نیویارک کې دا زمونږ بوري دوه کې نیویارک کې لګل ما د سټریټ یو بلډینګونه دی په کې زیات دنګ دنګ ها دی بلډینګونو په دغه باندې ټایم سکوئر دی پکې سنټر پارک دی پکې ها سټیچو اف لیبرټی دی پکې ها بروکلین برج دی پکې چې دی په پولو جوړ دی یو سټه برج دی بل سټه برج دی او دا ودانی څه شي دی دغه دا دغه دا فیملی کوټ دی د کې د خلک چې ودونه مدونه کوي نه دی تر شي ها فیملی کوټ مطلب دا نکاح نامې دلته تیاریږي واده رجستریشن دی کې لیسنس له بیا در کې کنه واده واده سرټیفیکټ دلته ملایويږي صحیح نو واچا سي تاسو خلک لري کې سي ډېر خبره پاتې غوډه لازم لمو ورو سي دو دغه مخامخ ډوین سټریټ دغه انټرنس ده ډوین سټریټ انټرنس دل ترالو او دغه مخامخ یونایټیډ سټیټ کورټ هاوس دغه ودانې دي دا دام کورټ هاوس دی یو هغه لیکل یونایټیډ سټیټ کورټ دغه مختلف دغه دي ها عدالتونه دي مختلف هغه یوم دي ها دغه ټول چې کم دینو امستردام او سم سمثینګ سمثینګ مینهټن دا یو ځکه په خوانو ججانو په نومونو باندې دي ها صحیح صحیح او گاڑی چلو تاسو خو عادت شي ویو تاسو پکې وو مارو شو ټول تیر شو او سړکونه خراب دي ډیر زیات دا پتر شي د دې دغه نه پیسې خوري دي د کټ کې ورو سره د انداره غلستا د ایڈوینس سٹریټ از اوپن طرف لړ شو نو بچا صاحب ټانکیو سو مچ ډیر مننه خوشاله اوسه خو خپل صندوق اخلم کنه ما ځکه کوم صندوق ته او نو خبرې خپل ملګرو سره دې په لار وکم کنه نو ټانکیو سو مچ بچا صاحب ان شاء الله رستو وینم الله کړي بچا صاحب سره ډیره کیسې دي او بچا صاحب خپل ګاډي کې راوستم دلته کې او زبدا شی واخلم نه ډیر مننه بچا صاحب ټانکیو خوشاله اوسه الله پامن الله پامن بچا صاحب راوستم په شیشه کې مې وینه زمرا علامه دلته کې دې بلډینګ تر علامه دلته کې ودی ودانه ته ورنوز ما او د ډوین سټریټ انټرنس دغه طرف ته ده لکه دا څه کوي نه نو دا څه بلور شو او دی خو یو بل خپل کله خیره سره دا بوله مینه د خلک مینه کوي یو بل سره نو موږ ډوین سټریټ تر اله دلته کې بچا څه بل ته اشاره ولارد دغه مخامخ گاډي کې دا ودی گاډه چره سپین نه نه او دا سړک لاره بند کړه دا دی خو او دا کاکازي په سیکل روان دي وای دا سیکل هم خلک چلی اوس بده داسې لړ شمه دی خو بلړ شمه داسې په دې طرف بلړ شمه اوس دې ودانه ته خي جمع دا فیډرل پلازا دا په دې فیډرل پلازا د دیرشم نمبر 4 طبخي جو نو دا خو الک سټریټ ته زه به تاسو نو واخلم جات او بیا دیرشم 4 نه تاسو نور شي زونه خیمه راغلی نه نه نو سټی ټیون او دا نیویارک ته نیویارک منټ خار دی او زه سمه دا الله پامن خپل خیال ساته خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه ګړندۍ اوسه او زه به ځان لاره وسمه کوم